چارواکي وایي په ننګرهار ولایت کې د ملي امنیت موظفینو په تیرو دوو ورځو کې شپږ تنه نیولي چې پکې یو تن د ګڼ شمېر کسانو وژونکی، یو د لشکر طیبې، یو د داعش او درې وسلوالو طالبانو غړي شامل دي. د دې ولایت ولی شاه محمود میاخیل د کپ په 13مه ملي امنیت ریاست کې په داسې حال کې د مطبوعاتي کانفرنس پر مهال رسنیو ته معلومات ورکړل چې د ملي امنیت رئیس تورن جنرال نظرعلي واحدي هم شتون درلود. نوموړي وویل د اجمل په نوم یو قاتل چې په پرله پسې وژنو کې لاس درلود، په داسې حال کې چې غوښتل یې یو تن سوداګر ووژني، د جلال آباد ښار د اومي ناحیې د درونټي په سیمه کې موخې ته د رسیدو وړاندې د ملي امنیت ځواکونو له لورې د یو میل کلاشینکوف سره یو ځای ونیول شو. هغه زیاته کړه د ملي امنیت منصوبینو همداراز د سمیع الله په نوم د لښکر طیبې تروریستي ډلې فعال غړی چې په پاکستان کې د ترهګریزو کړنو روزنې ترلاسه کړې وه، د جلال آباد ښار د څلورمې امنیتي حوزې په مربوطاتو کې ونیول شو. خاغلی میاخیل وایي د معصوم په نوم یو کس چې په خالد مشهور دی د داعش ډلې فعال غړی دی، د ملي امنیت موظفینو د جلال آباد ښار د پنځمې حوزې په مربوطاتو کې نیولی دی. همداراز د شیرخان مشهور په غورزنګ، دلاور مشهور په علي او سیاف چې د جنګي طالبانو فعال غړی دی، د بهسود او غنیخیلو ولسوالیو په مربوطاتو کې نیول شوي دي. په تیرو دوه ورځو کې دیو درې کسه طالبان چې فعال غړي وو هغه نیولې دي. یو تن د لشکر طیبه غړی دی، یو تن د داعش فعال غړی دی، او یو تن مقرر قاتل دی. دا مقرر قاتل چې کوم یو دی، دا تقریبا په څو قتلونو کې لاس لري، او پرون یې غوښته چې یو کس زمونږ د تجاران هغه قتل کړي، او په دغه حالت کې مخکې دی چې دیو اقدام وکړي دا نیول شوی دی. اوس همدغه لحظه دیو یو بل کس د داعش غړی چې درې ښځې هم ورسره دي هغه ونیول، اوس هغه د ابتدایي تحقیق لاندې دي. نو تاسو به بیا معلومات نور شریک کړي. نو زه د دیو نه مننه کوم چې دیو په امنیت ساحه کې همیشه فعاله برخه اخیستلې ده، او بالخاصه په دې ورځو کې د دیو فعالیت زیات شوی دی. نیول شوو کسانو د ملي امنیت ریاست منصوبینو د سیړنو پر مهال په خپلو جرمونو اعتراف کړی. پسې زه راوتم سره د ماشینې دغه نوم به هغه سبزي انتقالول کابل ته دغه ته زه مخې ته راوتی وم. نو زه امنیتي ملي ونیولم. خو تېره ورځ یې ما نه دا غوښتنه وکړه چې دې ځای کې به مین کې دا چې دی د مینو استاد دی، کاري صفت سره دی. درې کسان د ایشیان ما پسې راغله چې زمونږ په ښار کې مرګلی دي، او دغه مرګلی زمونږ راوله او راغله، او بس ما ځان سره بیا دې ځان چیک کړه نارو به ته ورسول. ښار ته چې راغلم دلته مې دلته امنیت ملي کسانو ونیولم. مراد ډله او لاس نه پاره راغلم جلال آباد ته، جلال آباد ته راغلم، جلال آباد کې زونی وکاله مخکې سیاح په واسطه عربستان سره طالبانو ډلې ته جذب شو. طالبانو قومندانو او دوه کاله کې د شپږ کارتې ماینونه ایښودلي دي، چې یو کارتې ماین د شپږویشتمې ویالې په عمومي سړک باندې که جهاز سره شپ لري، نو زه به دې چلنګ هغه ته ولېږم، انسیرې ته ولېږم. دا ډله چې وه دا د لشکر طیبې ډله وه، او کواډ نه چلولم، د هغه مشر نوم نه راځي، خو منسیرې کې چې راولېږم منسیرې پنجابی وو، او هغه ځینې چې بیا مونږ تسلیم کړو مسافر آباد ته چې یوړو، هغه حفظ سعید نومېده مسافر آباد مشر. د یادونې وړ ده چې په وروستیو کې ملي امنیت موظفینو ګڼ شمېر تروریستان، انسان تښتونکي، انسان وژونکي او ګڼ شمېر نور د بېلابېلو جرمونو په تور تر نیولو وروسته د قانون منګولو ته سپارلی دي.